چای به هم خوشحاله نشم چې زما یو امتي په اور کې پروت دي زه به خوشحاله نشم. نبي علیه السلام داسې دعاګانې کړي دي. نو داسې پیغمبر دپاره چې یو سړي سره د داسې پیغمبر پړه کې ځای د داسې پیغمبر دپاره نشته، نو دا به څه زړه وي، دا به کوم محبت وي، دا به کومه مینه وي. د مینې لایق محترمو د پلار نه سیوا د مور نه سیوا دا د الله پیغمبر دی. همدغه وجه ده نبي علیه السلام وفرمایل لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. نبي علیہ السلام فرمایي یو سړی په تاسو کې تر هغه وخته پورې کامل مؤمن نشي جوړېدی څو پورې چې د تا د خپل مور او پلار د اولاد د ټول مخلوق نه زیات څه محبوب شوی دی. عشق محبوب خدا
اول با ایک ہوگی کہ اللہ ایک کیا ہو دے اول با ایک پاک آگے نور پسی کد صفر برابر ایکی کے حرون با اللہ پاک دا لفظی و دس پا ندر بر گئی لوگ اور پسی بل صفر کے لوگ خدای بے در پسل گئی لوگ بل صفر کے اللہ تعالیٰ بے در پسل گئی وہ ایک کو باقی گا نا دیوڑے کی با ایک دی بچے ایک کی خود نور پسی صفر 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 نظر جاتی گی با وہ ایک دینے نہیں کرے نور پسی صفر لگو بتا تا اس قائدہ نکی محترم لومبے پد اللہ محبت دا اللہ ذو الجلال یوالے دا خدای الوہیت دا خدای قدرت دا اللہ تعالیٰ فوقیت دا اللہ عظمت دا اللہ دوی و بڑائی دا بڑا کی دن رکی بسئی معنوں کی با اللہ یو منی او دا اللہ یو منل چیدی دا اللہ تعالیٰ فرمائی ومن یطع الرسول فقد اطاع اللہ زما دا یو منل نفس تا زما خبر چی منی زما دا پیغمبر منل زما دا یو منل زما پیغمبر سر محبت کو کن اللہ وی زبتا اللہ تعالیٰ نے منستاس پڑھ کی دخل حبیب اتباع و محبت واجے خدای نے منت دخل حبیب اتباع و محبت را نصیب کی اور خدای نے دعائت سنت و دعائت طریقوں بعد صحیح کل لا نصیب کی اور خدای یقین کا دنیا و آخرت کا خوشحالہ ضمانت کو گئی بالکل ضابط دے دے خبر کتابہ نے رسل پریشانی نہیں وہ کچھرتا دین خبل کا نبی اسلام طریقہ داغ زندگی داغ اخلاق آداب داد اخبل اصب سمی وجدانی مکان وقوانی اللہ نے عمل توفیق را نصیب کی واخر دعوانا الحمدللہ